الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بیا هم تلی و د پولیچرخی زندان ته وګورو چې دغه میرمن په کوم جرم کې دلته راغلې ده او څومره دا پښیمانه ده. په ژوند کې موږ تاسو ټول نه ډېرې زیاتې تېروتنې ترسره کېږي، خو بعضې وخت کې داسې عمل زموږ ستاسې نه ترسره کېږي چې هغه یعنې جبران کول یې ډېری وخت ناممکنه وي. دغه میرمن هم د دغه راز جرم ښکار شوې ده، په ګډه سره یې ګورو. د لپټې خبرونې درنو مینهوالو السلام علیکم. راغلی و دلته کابل کې پلچرخي زندان ته او د ښځینه و څانګې ته وبګورو چې د دې خور ستونزه څه وه، په کوم جرم کې دا دلته زندان ته راغلې ده. سلام، من مرازیه یم، همو از غزنی هېڅ کار یم نکدم. یک برور مې که قد یک مرد دیگه که زدن کده مردم ده سر زواری زه کده ورسه ده ورده ده اوزه از اوزه ورده ده چینایی جنای غزنی نه شما کس که بولید برو که آورده ما آمدی ما هستیم خوارزو بیرار خود نوروز زن چی زن برادر چی خاله چی از پوچی آمدی که سنی مراسم بیدی که چی گپ شدی را برده ما خبر نداره برو که آورده آمدی دوزه که دوزه نیه در جنایی که آمدی در جنایی هستا و از اینجا بازم فکر ما را گرفت از سوال جواب کرد از ما یه چی دیگه در جما بسته کرد لازم ما بس غزنی که رایی کرد اونجا من دی برد مورا مکمه کرد مکمه اول مورا شش ماه قید داد شش ماه که قید داد و شش ماهی ما پورا شد دی شش ماهی ما پورا شد اما دراجیم گفت که شش ماهی شما پورا شد قید شما پورا شد دا پایواز خزنگ دینه که بیش مورا ببرا این مادر محمد مقد از برادر ما که بیرون بود اما دا مگه شما زمانت برید ای برادر ما خدا مادر ما زمانت پیدا نتنیست مو من دی یک ما را طول کشید دا زمانت زمانه دی اوردن نتنیست مورو بازم مکم مکت مکمه دو کد مکمه دو کد دو سال قید داد دو سال قید داد یالا مورا یک سال دو ماه میشه یک سال دو ماه میشه دیگه یه نه دوسیه مو معلومه دوسیه چیک نمیده تیسیرا یه دیگه رات مو معلوم نیه نمی جمانده دیگه خدا خود چک کن مکنه برادر چی خوش رد کده بود؟ آه جنگ کده بود وان بندی ها وان بندی ها یه ورش مکمه اول شش سال قید داده بود مورا شش ماه قید داده بود انا مکمه دو کد در زمانت مو خلاص نشتی او را هم دو سال خواهی داده مو را هم پک ماری اگر خواهم دو سالی و یه گناه توی هم پک ماری اگر خواهم شده ما که از این قضیه خبر نداشتم خانه از ما جدا خانه از زن بیرارم جدا خانه خاله ام جدا که مو که دستان مراسم بودی کتن نو روز بردن از پوچ چه بدین ما را پک ماری گرفت بندی کرد یعنی یک سال دو ما شده یه دیگه دوسیه ما معلوم نیست قضیه ما معلوم نیست چی شده چی نشده خود به خاطر بچی دلیل امره برادر تو جا کتکاس جنگ کرده بود نه نه گفتم از پشت چه مده بده از پشت چه مده دیگه پاگ مور گرفت اصلا تو برادر که جنگ کرده بود با شما از پشتش رفته بود چی رقم اور که نشر ازو که ریزه کرده بود ریسه ده قدا وزه قد جنایی آورده بود مو از پشت چه مده مو خبر نداشت که چی گپ شده نفهمیده که دولت گناه تو بیگناه روشنه من پاگ بندی میکنه اون تر مو فهمیده که مو بندی میشی مو یک چیر مو فهمیده یک دولت مو چی ندیده بده دیگه مور گرفت پاک مارو بندی کرد سر برادرتان و سر خود شما قید بر آمده؟ ما زن بیران من هسته بازم زن بیران من هسته زن بندی هست؟ خاله من بندی دو زن بیران من بندی هست اونا یعنی شما مراسم نوروزی نه برده بودین بندیشتا بودین چی رقم امی؟ آینه یک زدن که بیران مکده بود ما یک اشتوگ از کاکای من مرده بود ما اونجا جمع بودی پک مو او که مرده را برده بود رسنده بود قد مرچرخ پسته بود مرچرخ را بچه خوان ما برده خانه رسن تو خون بیران من نمیده خاتون چی آمد مگه که بیران تو را برده در اوزه برده موز پوش چه میدینم مره گرفته آیا در محکمه تان نگفتین که ما گناه نداریم؟ گفتی زیاد گفتی دیگه در گب نمیرسه و طرف مون شبا پول تیر میکنه طرف مون بده یعنی کی پول تیر میکنه؟ کی وجه کسی داشتین که دشمنتان باشه یا برایتان دشمنی داشته باشه؟ دشمن داشته یعنی دشمنتان این کار کرده؟ آه در تومت خود دولت هم که بازی رقمی نیست که کسی گناه چیزی نکنه دولت اینه می رقمه دولت اینه می رقمه دولت پول خوره دولت اینه می رقمه که دولت قد تقمونه که دیستی که خالیه جبی که پوره اینه می دولت اینه می رو تقمون کنه اول که شش ماه قید دمر باش دم شش ماه میلا نکات که مرا دو سال کات ی دو سال لازم د دیگه دو سال قید بدیم د پاین مو د شش ماه د اش ماه اعلان شه د د ماه اعلان شه مو ان یک سال مور یک سال دو ماه مش مشره اعلان نمشه مو ان فیصل مو نه معلومه مو ان د دجه فرمانو هم گرفته نشته وکیل گرفته وکیل مو پشت کار مو نمیگرده خو چی رقم وکیل گرفته که پشت کار تا نمیگرده وکیل شخصی گرفته اولا مو وکیل د مکمه اولا مو وکیل شخصی گرفته مکمه دوم مو وکیل شخصی گرفته مکمه سه ان اسکوبل مو وکیل گرفته نه بخیر نه معلومه شما در غزنی زندگی میکنین؟ آه. خود تارسی کردی؟ آه آرسی کردی خیلی چطور خانه برادر تو آمده بودی خود تا گرفتن؟ نه خانه برادر خانه نه آمده بودم نه آمگم سر مراسیم آمده بودی ما خانه ما جیتا بود زنی برادر ما
جدا بود پاک جدا جدا بوده سر مراسم کنه جمع بوده دیگه کازو خبرش تی پاک مانم تر یک جایی اس پوش چمه دی کل تا یک جایی بود رو اولاد داری خودت ها شکر دو بچه داریم بچه های ما تی سر دا زندان غزنی که خط خود نبود اینجی مادر مام روزا ایسا دا بوده آها حالا اینجا برای خودت نیست؟ دار دو بچه ما خط خود نوید اینجا خط خود دست؟ چند سال است اولادت؟ یک چهار ساله یک پنج ساله یک چهار ساله یک دیگه پنج ساله شوارت چی کار میکنه؟ شوار ما زیارت رفت مو بندیشتی شوار ما بیرار ما مادر ما زیارت رفت بود کربلا رفت بود مو بندیشتی مو بندیشتی از خبر شد که بندیشت آمد ما آمدی حالا هم شوار ما در پلیسی ها او باز نمیگرده پشت زمانت پشت کاره؟ او گشت هم تنه دیگه اول که ما دو پیسه وردی سو سو زیاد گشت نه تنش دیگه که آدم یک جای رسنده نه تنه دیگه گپ خانه نه تنش دیگه حالا نه حالا اینجا سپیش دارم پرسان نکرد که شما رو به چی دل اینجا آورده وقتی که برادر جنگ کرده بود نیم رای کسی دیگه شما باز رفته بدین دو جنگ همون اشتراک کرده بدین خود نامالم یکم بسیار نامالم است نی؟ نه نه ما ات خبر نداشتم ات خبر نداشتم در جنایی کم دیم که از یا سوال ما یا کب یه چی دیگه از ما بگه سوال کده که چی شده چی نشته یه چی دیگه رفتیم قد از یا ششتیم آمدیم دولت دولت نیا برادر دان کسی را با چاقو تفنگ چه چیزی نزده یا به قتل نرسانده که در زندان آوردیش؟ نه نه او را زیاد تومد کرد که آدم کشته چاقو داره تفنگ داره تفنگ چه داره چند بار رفته خانش تلاشی کرد یه چی یک دو تایق قچی آورده بود دیگه یه چی نورده بود هیچ چیز نیفته بود خانشان؟ نه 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 ولی بازم دولت یعنی سرازو نمونه فری که ادعا کده سرازی چی ادعا کده بود بخاطر چی جنگ کدنت برادر رفته بود اونجا؟ نمیدونم اون چیلی نمیدونم سری چی جنگ کده سری نکده از برادر پرسان نکده بودی؟ نه دیگه نگه باید بزیاده یعنی سرحد در زندان رسید از خاطر برادرت ولی بازم پرسان نکدی لازم ندانستی که بخاطر چی بود چی مشکل بود نه دیگه کسایی که برنامه ای تفیلا تماشا میکنه چی گفتنی داری برشان؟ دیگه یه چی گفتنی نداریم همزینجا به خیر خلاص شدم بورم هم یک دو بچه خلی بگنم قدم شوهر خدا یک جای بیشه بشنیم که دیگه دمزی روزا دمزی جای آن نرسم اما کسی که گناه منه کار منه خطای منه که بندی میشه درد نداره نه همی که به گناهی به خطای منه بندی میشه یک دونی لغیم دادشت من نمی سخت دیگه همزینجا برشم دیگه ده کس کار نداریم قدم زی دو بچه خلی شوهر خمارم ده یک جای بیشه میشنم شوارد خوب کدام مشکل نداره که فعلا خودت در زندان هستی اگر هاشای باز چیز خوبت نگفته که چرا بندی شدی یا چطور چنان نه نه دوسیه مرا خوانده که چی نیه هیچ دوسیه تا خوانده؟ تا کم تو دوسیه مرا خوانده هیچ یعنی هیچ مشکل ندارم رای؟ نه نه بعد دیگه برادرهایی که فعلا برنامه تا تماشا میکنه میبینه که جنگ میکنه در بیرون از برچه تفنگ چه چیزا استفاده میکنه چی گفتنی داری برشان؟ که عاقبت خوب داره؟ هیچ دیگه ما یک بیرون مرسه یک چی رزه دیران یک چی کمی جماد دیگه خود چی مفهم خودن چی که واسختی بد بختی ری دیده دیگه چی آبی خودان میروان سال دیگه فرمانم خودت برابر نشدی؟ نه دیگه دو پیسلی سی منامولو ما چطور ده فرمانم؟ آمی فعلا مثلا مای رمضان آمدنی سید آمدنی است چی خواهش داری از دولت که فعلا کسایی که برنامه تا میبینه؟ از دولت همی خواهش داریم که همی نه گناه نه خطایی که مورم زین جازات کنه همی جمع مورم کمیتر بی گناه ورده بندی کده یک دونی لغیم دادشت منده مورم زین جراحا کنه بیا خداوان مهربان است که بخیر خود می فرمانید و ماه رمضان بخیر برابر شه. با امید خدا خدای خود چه کمک کنه. تشکر بسیار زیاد. گاونډیان یعنی ډیر اساسی او مهم رول لري په ټولنه کې او حسن حق لري په د گاونډیتوب یو جلا حق دی چې موږ باید غته هر یو گاونډای د بل گاونډي په مقابل کې غته د احترام په سترګه وګوري او هغه اصول او هغه حق په ځان باندې یعنی عملی کاندي مثلا د سینې شکی دی چې مثلا یو ځای چې موږ ځوان کوو چیرته تر هر څه مهم دی چې موږ څنګه وکولای شو چې یو گاونډي سره خبر خورد وکړو خیا لیک وساتو ځکه له هر څه یعنی له هر چا څخه مختدا گاونډي ډیر نشته دی او په یو ټولنه یو ځکه چې موږ ځوان کوو هغه ځان ته اصول او شرایط لري چې دغه اصول په اساس باید پر مخ لاړ شو نو کله چې موږ او دا اکثره ستونزې او مشکلات په دې خاطر پیدا کیږي چې موږ له اصول سره آشنا نه یو بلد نه یو او په کوم ځکه چې موږ ځوان کوو گاونډي سره یغه ته په درنسترګه نه ګورو او لنډه منډه کوو په دې معنی چې کله کله په یو ځای کې چې اوسیږي معلومدار چې د ماشومانو ترمنځ جنگ پیښیږي یا ستونزه پیدا کیږي نو دلته بیا پلار او مور په جنگ هغه خپل ګاونډي ته ورځي او یغه څخه شکایت کوي یا ورباندې عریضه کوي یا هغه کوي حال دا چې دا کوی شي چې د خبرو اترو ترمنځ او یو د نیک برخورد ترمنځ دا مسله حل سي ځکه دا ګاونډی د ګاونډي څخه تیښته کول یا ځان یوې خواته نیول دا هیڅ امکان نه لري که نه نور سره خفه اوسي د یوې میاشتې دوه میاشتو د اخبار
بل ورځ دا ستاس یعنی دیوال شریکی ده نو نشي کولای چې ځان وی خواته ونیسي که څوک یو جرم کوي مثلا مغه هم مشهود جرم په شرط دي چې مثلا یو څوک وجلی یا یو څوک وهلی یا مثلا شکنجه کړی په یوه صورت کې کوي چې هغه کس یعنی ټول فامیل خو نشي کېدلی چې ټول فامیل بندي کې یا په یوه باندې عریضه وکړي صرف هغه کس چې مثلا دته صدمه رسوي دته تاوان رسولی او دی شکنجه کړی یا دته یا په ده باندې مثلا دته د څخه د تاوتریخوالي کار اخیستی د په مقابل کې په یغه باندې باید وشي او دا بیخي غیر قانوني عمل دسي مثلا ټوله کورنۍ ته بندي کوي او هغه هم په یغه باندې عریضه کوي دا خلاف د قانون ده په قانون کې داسې نشي کېدلی چې ټوله کورنۍ بندي کې د یو جرم د اخباره چې هغه هم یو کس کړی وي دا هېڅ امکان نه لري ما خو تر اوسه په هېڅ داسې قانون کې نه دي پیدا کړي چې ټوله کورنۍ دي د یو جرم د اخباره یو کس جرم کوي او ټوله کورنۍ بندي کوي دا خلاف د قانون دی نو کله چې وړه ستونزه وي وړه یعنی مشکل را پېښېږي په ګاونډیتوب په یو محیط کې ښه دا ده چې د خبرو اترو تر منځ د مشرانو څخه کومک وغوښتل سي په هره بلاک مثلا دلته بلاکونه دي یا مثلا کلي دي په کلي کې مشر یا په بلاک کې وکیل وي له وکیل سره دا ستونزه مطرح سي چې داسې یو مشکل سره موږ برخورد لرو یا موږ داسې مواجه یو نو څنګه کوی شو چې دا حل کړو د وکیل لارې د مشرانو لارې دا ستونزه کوی شي حل سي بعد له هغه که وکیل همکاري نه کوله یا ستونزه جدي ستونزه وه کوی شي چې دولت ته عریضه وکړي او دولت هم راشي هغه کوم کس چې دا جرم یې کړی هغه څخه یعنی هغه جلب کړي او له هغه څخه پوښتنې او تپوسونه وکړي او بعد له هغه که د هغه جرم ورباندې ثابت سي معلومداره چې باید بندې شي د ګاونډي حق اول زمونږ په دین کې ډیر لوړ مقام لري او په دې کې متعدد احادیث وجود لري چې ګاونډیان باید یو د بل متقابل درناوی ولري او په ډیرو سختو شرایطو کې یو بل ته حتی لاس ورکړي لکه د یوې کورنۍ غړي نه دا چې دوی په جګړو کې سره اخته شي او بالاخره بیا ځینې د کومو اضافي امکاناتو په لرلو سره د خپل د ګاونډي د اذیت سبب شي او د دولتي امکاناتو نه د هغوی د تهدید توهین او حتی د توقیف د پاره تلاش وکړي دا ناروا ده په دینی لحاظ باندې او په حقوقي لحاظ باندې تاسو پوهیږئ چې زموږ مدني قانون او همدا ډول زموږ د جزا قانون په دې اړه باندې صریح مواد لري تاسو پوهیږئ چې حد او قصاص دا په فقه کې واضح ده احکام څرګند دي ولیکن د تعزیری ځینو جرایمو دپاره بیا موږ د جزا قانون لرو چې هغه په 1523 مادو کې د داود خان په وخت کې تصویب او نافذ شوی ده اوس هم نافذ ده نو دغه قوانین که کله مشاجره رامنځته راځي د دغه قوانینو په رڼا کې د هغې مشاجرې حل ډېر ښه ممکن ده ولې ښه خبره دا ده چې موږ په کلتوري او فرهنګي لحاظ باندې خپل ګاونډیان هغه رعایت کړو او درناوی یې وکړو او همدارنګه د روحانینو د دیني علماو دا مکلفیت ده چې دوی په مساجدو کې د جمعې په لمنځونو کې او په نورو معویزو کې دې ټکي ته پام وکړي او خپل خلق او د هغه ګزار اوسیدونکي دې ته راوبولي چې ګاونډیتوب باید رعایت کړي او دغه دود او دغه فرهنګ چې ګاونډی ډېر حقونه لري او دغه حقونه رعایتول یې هم اخروي ثواب لري او هم په دنیوي او کلتوري لحاظ باندې زموږ د خوشحاله ژوند د تداوم دپاره یو اړین کار ده د ګاونډي احترام په حقیقت کې د ځان احترام ده او د دین رعایت ده نو په دې توګه موږ ویلی سو هغه څوک چې د ګاونډي د اذیت سبب کیږي هغه اصلا د شیطان په لاره ځي بېګناه افرادو او اشخاصو افغانانو حقوق تر پښو لاندې کړي دي ډېر افراد په بېګناه توګه شخصي غرایزو له مخې په زندانونو کې اچول شوي دي هغوی ته جزاګانې ورکړل شوي دي موږ ډېر داسې موارد لرو چې د بندې شوي اشخاص تورن شخص ګناه یا جرم یو کلنه وله هغوی درې کاله وروسته محکمې ورباندې فیصله کړې ده چې دا شخص یو کلن یا بېګناه ده داسې افراد ډېر لیدل کېږي چې 15 کاله وروسته د هغو درې محاکمې دا فیصله کوي چې دا کس بېګناه ده داسې د افغانستان د نافذه قانونو مطابق تورن کس نیول څوک چې توقیف وسي باید 24 ساعته کې دوسیه تکمیل او څرنول ته ولېږل شي او څرنوالي باید 1500 ورځو په داخل کې لومړۍ محکمه دایروي له لومړۍ محکمې نه وروسته دویمه محکمه درېیمه محکمه او له درېیمه محکمې نه وروسته د تورن کس جرم یا ثابت او یا خوشی کېږي خو په افغانستان کې له دورې پوره کېدو نه وروسته د هغه دورې له تېرېدو نه وروسته
د افرادو ګنام ثابتېږي. د افغانستان د اساسي قانون درسته ماده مطابق د افغانستان د اتباعو ترمنځ هر نوع تبعیض منع ده. د افغانستان په ټولو اتباعو باندې یو شانته قانون تطبیق کېدای سي او افغانستان د افغانانو انساني کرامت حفظ ده. متاسفانه په افغانستان کې قانون په ټولو اتباعو باندې یو شانته نه تطبیق کېږي. په زورواکي د حکومتي کړۍ وسلوال مخالفین غیر مسؤول وسلوال ډلې هغه ډلې دي چې قانون مقابل کې ولاړ دي او قانون هغوی هر روزت ورځنۍ توګه هغوی قانون ته پښو لاندې کوي او همدارنګه دولت په مقابل کې یو څه دی. حکومت هم د وسلوالو مخالفینو زورواکو او عامو افغانانو مقابل کې دوه ګونی چلند کوي. دولت تر اوسه نه ده توانېدلی په ټولو افرادو او اشخاصو باندې یو شانته قانون تطبیق کړي. موږ په تېر 1415 کلونو کې په حکومت کې نمونې لرو. یو چارواکی یو والد او جکسه وی ده د حکومت مقابل کې ولاړ ده. حکومت هیڅ نه وه، قوانین لوایح او د حکومت کلي سیاستونو نه مني، د هغوی مقابل کې ولاړ ده، خپله واکمني لري په خپلو مربوطه ساحاتو کې. خو حکومت تر اوسه نه توانېدلی په هغوی باندې یو رنګه قانون تطبیق کړای سي. په افغانستان کې ستونزه دا ده چې قانون یوازې د غریب او ناچاره افرادو لپاره جوړ سوی ده. کوم کسان چې زور لري، پیسې لري، حکومتي چارواکي دي، په هغوی د حکومت کې فعاله ونډه لري، د ملت استازي دي، په اصطلاح د ملت استازي، په هغوی باندې قانون نه تطبیق کېږي. حتما معیاری دارن یا کدام به حساب کاربردی دارن در حساب خود که از او ما بخبر هستیم و این بیگناه شاید کسانی باشه که اصلا از او قضیه که سر از یا رخ داده و یا در این فهرست نامشان گرفته میشه شاید خبر نباشند و همین زورگویا، وکلا و یا هر کسی که باشه، چی در دولت باشه، در سیاست باشه، هر کسی که باشه اینا از مسمات خود استفاده غیر مستقیم میکنن و اینا را بجای کسانی که گناهگار اصلی هستند به زندان ها میفرستند و اونایی که گناه کردن و یا صاحب جرم و جرایم هستند اونا را آزاد میسازن تا بتانن از واسو استفاده دیگری در جامعه بکنن. قانون اساسی افغانستان و حقوق بشر که باید اونا این را بازرسی کنن، پایگرد بگیرن که چرا مجرم یکی است و در پهلوی اینا، فامیل اینا، اولادای اینا و زیادتر جایا دیده می شود که حتی طبقه اوناس از عضو فامیل از یا مادرشان یا خواهرشان یا هر کسی که باشه به زندان انداخته میشن. این باید بازرسی شود چون مجرم کسی است که خود شخصا یک جرم و یک جرایم انجام میده، باید برگرد قانونی بالای خودم صورت بگیرد نه بالای فامیلان. این موضوع را باید حقوق بشر قانون اساسی افغانستان تثبیت بسازد که چرا. به نام خدا، نظر ما در این باره همی است که قسم که شما هم ذکر کردین جرم فردی است، باید کسی که مجرم باشه مو از طرف حکومت و از طرف مقامات مسئول گرفتار شوه و مجرم به جزای خود برسه. ای که مجرم فرار میکنه به یک دلیل گرفتار نمیشه و یا فرار میکنه از دست دولت مردای حکومت و در مقابلش یکی از اعضای خانوادش پدر یا بیادرش و یا هر شخص دیگه که گرفتار میشه و به بندی خانه انتقال میشه، این به نظر من یک کار خوب نیست، کار درست نیست و باید مجرم گرفتار شود تا جزای خود ببینه، تا عملی را که انجام داده دوباره مو عمل انجام نده. سه چه مونن پا دغه خبرونه که تاسی ولیدل دغه مرمن څومره پښیمانه وه؟ په ژوند کې ما مخکې هم یادونه وکړه چې په ژوند کې بعضې وخت کې دغه راز عمل زموږ استاد څخه ترسره کیږي چې وروسته هر څومره پښیمانه اوسي هر څومره پښیمانه اوسي نه جبران کولی نه شو. او د قتل مسله خو هم یعنی نن سبا ډېرې زیاتې شوې دي. دغه راز پېښو باندې ډېری مېرمنې د پلچرخي زندان کې اوس شپې او ورځې سبا کوي، خو وروسته چې دوی څومره پښیمانه وي یا په سهوان ورڅخه دغه قتل شوی وي، خو بیا هم هغه سزای چې ګوري وروسته چې راوځي یعنی هلته ورشه د دوی ژوند تاسې وګوري پخپله به تاسې پوه شئ چې په ژوند کې باید تل موږ او تاسې اسلامي لاره خپله کړو، د اسلام په چوکاټ کې باید خپل ژوند موږ او تاسې سرته ورسوو. تر بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې زریږو، تاسو خپله بخونکي الله سپارم. د یو موټی سوکاله پرمختللي افغانستان په هیله، الله مو مل شه.